وی در الوطه نشم مزر نوی گنی جانان دمر لر نوی اوستا پا قیسو که قیسی چرتا که ده ستا پا خبرو که خبر نوی او ممتاز او رگزی سب لیکی چی تا گرم نی خمارا زا زارو حلیم وی تا پیگ دکنه یارا زا زارو حلیم وی تا زب اخپل لارا تا دعا و حلی ززم پا اخپل لارا زا زارو حلیم و زما دا سودا دلتا حس قیمت لگی دینشی زما د سودا دلته هیڅ قیمت لګیدې نشي خفا نشي بازاره زازار وهلیم او زما د تباهۍ څوک زموار مموار نشته زما په خیال اخباره زازار وهلیم او زمونږه دا سرونه به په داو که په ګاڼه وي زه سوال لرم سالاره زازار وهلیم او ستا کار کې کار لرلو ته مې کار ویلی دی ستا کار کې کار لرلو ته مې کار ویلی دی زه څه وکم سرکاره زازار وهلیم او طارق مشال صاحب زموږ ډېر ښه ملګری دی طارق مشال صاحب لیکي چې اندام اندام ماتیږي په هر یو ګام ماتیږي سهار توبه وباسم رانه ماښام ماتیږي او سر په پردي جنګ کې زما د قام ماتیږي او یا خو به زړه ماتیږي یا خو به جام ماتیږي پیسه د حالاتو لیونۍ کړم او ستا لیونۍ او ځان راته کله کله ښکاري په رښتیا لیونۍ او دا قافله به اخر څنګه تر منزله رسي ملګری ټول اوتر اوتر دی رهنما لیونۍ او هغه جنت پریښی او ما به له دنیا وباسي او لکه آدم غوندې زه هم یم د هوا لیونۍ او ته به هم یاره زړه کې کله کله داسې وایي دا د ژوندون ستړی مزل راسره دا لیونۍ او په تورو غرونو کې زړه داسې راټول غوندې وي ستا باسین پیدایشي دی د ښکلا لیونۍ د لاس پینځو د باسین یوسفزی صاحب او ستاسو د ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه.